البلاستيك وي كيفين جدي يزيد نلاجه تسلمان تفوت يا بور ايه امتغى المفتبري كفن جوريكي كفن بارك الجمع شبنا يا بدي لقد انتوان وفور كسي دم فور كي يا بداخلك سوي كتاريخ خيرون غيرنا بحال قرني مبارکی والا دا دی خبر ورکوم چې دا لیلا په کالج کې ډیره ښه نمبر یې اغشتی دی او
ټول کالج ټاپ کړی دی یالکا بیا خو در باندې پالټی ګورې ډنډ ګورې یارانو چرته خانان چرته ملنګان واشنا هغه لیلا خو په تا مینه ده ستا څه خیال دی وساده ګله هغه تا نه دي اورېدلي چې په لیلا هر سړی مین دي بخ د هغه وي چې لیلا کشي مینه و یارانو دا عاشقي او معاشقي دومره آسان کار نه دی چې څومره تاسو آسانه کړې ده اشنا ته که هر څه وی که لیلا دې نه پرېږدي نو بیا به ورسره څه کې اوې څه درنه لاړم زما ضروري کار دی د خدای په امان ورځه ورځه په همدغه خبرو یې ځان خلاص کړو وتښتېږو ځه استغولا تا ته پته ده چې نن زما ملګرې را روانه ده خبرې مه مړې تا ته څه پته ده چې په خوب کې م څه ویني که نه د هغې هم ماته پته ده ولې زه په خوب کې څوک وینم ما ویني که نه مړې د دې دا مطلب دی چې زه تا سره په خوب کې مینه کوم خو زه تا سره په حقیقت کې مینه کوم شبنم خو پرېږده دا خبرې نن ما تا ته د مینې یوه تحفه راوړې ده د څه تحفه زه پوه نه شوم ستړی مشه څنګه وای کنه بچی تعلیم دې سان ته ورسو کنه بابا جانې چې تاسو نن نوې نو ما په خپل تعلیم چاره نو پورا کړې ډیر دې مبارک شه بچی چې تا خپل تعلیم سر ته ورسو ولې ستا غرونه نه دي هغه استاد تعلیم ډیر مخالفت کوي ډیره ښه ده لري چې راغلي زم یوازې ډیره بول شوې ما وای هغه چاچی دې ډیره یادې ته لاړ شه آرام وکړه بیا چې پاسې چاچی دې ورشه ښه یار او زړګی ډیر نا وخت نه کو والله ما خور په سرین کړو هم دته وای چې در روانې ما در روانې ها غدې یارانو رالو السلام علیکم یارانو څنګه چل دی یار دې دې خو یار دې بکار یار بس کې یار نو کینا کنه یار نو زکه نو ا مې فل ګرم کا تا ته خلک په انتظار کې دي یار دا خبره دې صحیح ده خو غاله خو به ما عملو زده وای چې سویر وای یار خو وای خو چې میمیا نه میمیا اجازه دې زمونږ یار صحیح شه یار
تو کویا نتی بی جرم مول گاغم صبر کے تان باغم صبر کے تان باغم گلاب دلے مرام گے تستری ام اشارہ کئی اگم اشارہ کئی اگا ایش بولی سلانی آئی لا اے گلاب دلی تمہیں نی آئی ایش بولی سلانی آئی بوئے ارے تا کچھ برا ہوشال باغم صبر کے تان باغم صبر کے تان باغم گلاب دلی مغام گے تستوی آم اشارہ کرے آگم اشارہ کرے نامی گرے نیویا لائے ملتلے راسی اتنی آم تینا نامی گرے نیویا اکلی وقتا مغاون دا پلاغم صبر کے تان باغم صبر کے تان باغم گلاب دلائی مغام کے تستوی آم اشارہ کھائے آم کر جائے گا تی بڑن بیگے اللہ ایمی تلے واپسی توری آگئے کر جائے گا تی بڑن بیگے اتا مجنون گلی ونیل میگی راگم صبر کے تان باغم صبر کے تان باغم گلاب دلی مغام گے تستوی آم اشارہ کھائے آگم اشارہ کھائے آگم ہمیں چنوہ میں نامن داتی اللہ اے وطن ہاتا چیر زندہ آتی ہمیں چنوہ میں نامن داتی اتے نکویا جاب جائیم گو گل آگم صبر کے تان باغم صبر کے تان باغم گلاب دلی مغام گے تستوی آم اشارہ کھائے آم اشارہ موری زما د کالج تتلو نه مخکې زما یوه ملګرې وه چې نوم یې شبنم دی هغه اوس چرته اوسېږي بچې هغه د ګل خان لالا د کور سره اوسېږي ښه ده دا دی مورې زه لاړم زه ورشه بچې څو څو پیرې مې درته ویلي دي خان بابا چې زه سلما د کور نه بهر لیدل نه غواړم خان کاکا من دا خوښه ده چې سلما دې یو قدم هم د کوره بهر کړې دي ځکه چې دا ملک ته پښتو دی بیا به دا خلک څه وي چې دا
تاریخ خان لور گور نہ بہار کر دی ہے شین مڑا ہے شین سلمہ سمارو دا ستا سونا اے پتو بہت نظر ساتن سما کر دی سما ستا سونا السلام عليكم بابا. وعليكم السلام بخير يا روسين. لاسك يا بابا. لا روكي بما ينزل يمكن أن تطول إذان بعد أبي يا بابا. أنا ما خبلا ويزان بسي. نوالي تزار بيد يشتري نطاعة صدر وقت يتي تكار مكة. بتي. مور دخلي أبو بكر. شيء غجوان ديوا. ده طول كارونا باقي كول. أولنا مغالي. شيء بخبل جوان دانا باندي. تارا وادوكم. استا کور باچی دا کارونو بچی کو لگا کریا او بابا ادے وستا دا مان پور کی بچی اگر سلمان اگلی وا او استا تا پوسی کولو سوچ کے بچی بابا سوچ میں کولو چاگی ڈیر ہر خلق دی چھر دزمکا و چھر تاسمان دوار مشیو کی او بچی لو خو خلق د باچه انو نم غواړي یو زل به ورشم ک اقرار یو کو خو ډیر خدا ک انکار یو کو رازم بته بابا هغه ډیر غف خلق دی اصل نه چستا بی عزت یو کی زغ وستا بی عزت نشم برداشت کوم بچی مورته دې وبخا دا غیندار مانو چې سلمان د دې کور هم ګو جوړ شي او سبا غزو رشتی لے زمین بورزم ستا خوفا دا بابان خاندی اما بخیل خوشکا کی پراتا ہوئی اگا پلار دی مینے دی اگا وادل تلی دی زخویم که پنگا پندهی که در مانی نن کڑه او خورم یار دیوی خستا هون دیدی دی زنده باد خان لبم دا کل میو خوریش وایا کنه گلخان کاکا سلا را غلیم خان ستا و سلام را غلیم بعد بچی پلار دیسو شو آقا چرتا وادل تلی دی بعد بچی زبا بیارا شو گلخان کاکا کسا خبری ما تو وایا زبا می پلار تلی نه بچی دادا کشرانو خبری نری چی پلار دی راشی زبا آقا سر خبر او کب نورخان کاکا چی کلم پلار پا کور کی نی کنا نو زد دی کور مشری ما تو وایا سا خبر دا خان خلم وارا دا او خبر غټره زه خود سلما چوب چې بل خبره ونه کې دا لا جرأت څنګه وکړو چې ته زما را خور رشتې پسې راغلې ژوندې برې په ځمکه کې خښ کم ته لا ماته ناستې هڅه بچی ما خو تا ته وویل چې دا د کشرانو خبرې نه دي چې پلار دی راشي زه به هغه سره په خپله خبرې وکړم بیا د دې خبرې په باره کې رالی که نه نو راغلی خو په خپلو خو پوی قسم په خدای چې په کټ کې دی ولېږم ځه بیا په دې خیال رالی که نه نو زما نه بد سړی په دې کلي کې بل څوک نشته رشتې پسې راغلې ځمکه او اسمان هم کله یو کېدی شي ترجمة
بدنامه پر مدر پسر شي
دینا خو خده چې زر تذر اصل ما ده شیرخان پا دوله کی که نوا انداسی با زمون ده کور عزت پا عزت پاتی شیم بابا ستا سوال الله قبول کو الله تعالی زړګی ته الله تعالی نوې جون ورکو ملنګ بابا ملنګ بابا
زمانه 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 زم
ترسو پوره میچه ده خانانو نا ده یو ظلم بدل نوی آغستی تراغی پوره با پکلار کینه نما پکلار کینه نما کمل نہیں دیر ضرب مرشی زکا چتا دا تاریخ خان پورتا بغیر اجازت راغلی او تاریخ خان دا عذاب نہ خود نوران پناہ غواری تس شی تس ون دی ظالمان گلاسا زما پدڑ باندې پڑے ولڑ دی پڑے تاسو پورې چې یو خان د ځان نه نه مخکې کړی تر هغې پورې مال مرګ خوړم نه شي راتلی واره ای خانګلي په کوله بوګورې واره د ده په سر باندې زما به مور د لس لوکټه پراته ده بیا واوره ای همدغه لوکټه باندې کفن جوړېږي کفن مورې تا دا خانې اوس تا دا دولت ما ته خپل زړګي نه نشي جدا کولی نه سلمان نه دا بغیر تول زه نشم کولی ښه په عزت او په سره ډولی کښې به دې بوځم په سره ډولی کښې لکه ته به سلما دیزي نه په سره ډولی کښې کوځې او مونږ به تا ته ګورو خانیه ولې زمونږ دا لاسونه خپې به چا تړلي غلی شه خانخېلې غلی شه شکر وباسه چې ته یو ښځه ذات یې مې ستا په خاندان کښې یو سړي دا خبره کړې وې ما به لکه د هندوانو په اور کښې سوځولې وو په اور کښې خانخېلې زه چې کوم کار نه راغلی یم هغه به نن زه ستا د سترګو وړاندې کوم زړګیا دا دې خو ونه کړ دا دې خو ونه کړ غلی شه خانخېلې غلی شه درته وایم نن نه پس تا مې چنغله او ته مې د خیره واخېږې مبارک شه سړي مبارک شه نن زړګی راغلی او سلما ته یې د پوهېدنې ګوتمه واچوله چپ ښځې چپ چې د دې زړګي نه دله زړګي ونه باسم نو په ما د دنیا دانه پاڼې حرامه ده حرامه ده انا نو دغه ډېر خوشحاله شوم نشتم به د تورو خاورې لاندې شم حضرت ګله
سوگم چې د غر سره د غره وای کنه د تندې خو بیا ماتیږي زلګي پته به د داغه پلارم خی دا بطاطا او زرگی تا دیر اگران اپریوزی بانا زد آقوارم اچه راتون که جمعیل استا جل تیف تاو کم بسر سرو که که چی راتون که جمع زما ده جل جل دیلا کوا بیا دیر بوزای بوزر کی بل ببنو تڑای بوزر بوزر زړګیا په د خپل یار ښایسته ګل ژوندې غواړې نو د سلمانه لاس ونیسه ګنې نو یار به دې مړ شي یو خبره مې په کلو غوږونو واوره شیرخانه بس زما د دوست یو ویښتم آزار شو که نه نو والله که درباندې ګولۍ خرابه کړم بیا به دې لکه د هندوانو په اور کې سېزم په اور کې Thank you.
ماذا كان هذا الذي كان يدري هو
او دشمنا دشمن چې د دشمن نه کم وي بیا د دشمنۍ مزه نه راځي مرزا اوس تاسو غوندې کې د خانانو په سر خپل کېښودل د خېستي زوړه بد دی وا زړګي وا ما خو په آسمان غوښتلې Era, era, era. Vai ganhar, vai ganhar. É coisa ظالم زامن زمانه مخ سر غو رسې وزوري احمد لا نه نه پني جبوالي وكنا من بزطان جبوام بارك جبوام قدرت بارك جبوام بارك جبوام